سلامونه نیکې هیلې احترامات سعادت پروډکشن ته ښه راغلاست درته وایم هیله لرم چې روغ او جوړ به یې صحت جامې به مو په تنه وي نننۍ ویډیو زموږ د عکس د ایډیټینګ په باره کې دی چې څنګه موږ کولی شو یو عکس په HD کوالټي باندې جوړ کړو ساده د موبایل عکس څنګه کولی شو په HD کوالټي باندې جوړ کړو په موبایل کې د دې لپاره دوه اپلیکیشنې ضروري دي یو د بیوټي کیم اپلیکیشن ده چې د کیمرې په طور ډېر خلک استعمالوي یو پیکسارت په نامه دا د ایډیټینګ لپاره ډېر زیات خلک استعمالوي په ټوله نړۍ کې استعمالېږي تقریبا بیلیون یوزر لري نو ویډیو شروع کوو ویډیو تر پایه پورې ګورئ له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ راځئ چې ویډیو شروع کړو ویډیو سکیپ نه یو ځل بیا ښه راغلاست درته وایم نو راځو تاسو د ټولو د مخه باید بیوټي کیم اپلیکیشن ولرئ کله مو چې بیوټي کیم اپلیکیشن خلاص کړئ په بیوټي باندې به کلیک وکړئ هغې نه وروسته به کوم یو عکس چې غواړئ ایډیټ کړئ هماغه عکس به سلیکټ کړئ یو څه ډیټا پرایویټ ده نو هغې د خاطره مې د هغه بلر کړی زه یو عکس راخلم دې ځای نه عکس مو چې کله واخیست تاسو به په ایډیټ باندې کلیک وکړئ ایډیټ هغې نه وروسته به په فوکس باندې کلیک وکړئ نو دلته به ستاسو د عکس بیکګراونډ چې کوم دی دا به بلر شي تاسې خپل اندازه ټاکلی چې هر څومره غواړئ هغې نه وروسته په دې منل باندې کلیک کوئ تاسو به خپل انتخاب کړئ کوم ځایونه چې پاتې هغه ځایونه به خپله پکې ډک کړئ د عکس بیکګراونډ مې انشاءالله تکمیل شو تاسو ورسره کله مو چې هغه خلاص کړو نو تاسو به راسئ دلته افیکټس کې به کلرز زیات کړئ ورته دې ځای نه به بیا دا کلیر کړئ کوم ځایونه چې ډېر تیز معلومیږي تاسو ګورئ نو دا عکس مخکینی ډېر خرابه و د ایډیټ سره یې ډېر لږ ښه شو نو زموږ عکس تقریبا ایډیټ شو تاسو ته زه ښیم مخکینی سمپل عکس هم درته وښیم دا هم وښیم چې څومره تفاوت لري د ګیلري ته سیو کېږي ګیلري ته راځو
تاسو ته زه مخکینی عکس هم ښیم او اوس هم. دا نو مخکینی عکس ډېر زیاته کوالټي خرابه ده، تاسو وګورئ دوستانو. تاسو ته زه ایډیټ عکس هم اوس ښیم، نو زیات فرق کوي دوستانو، تاسو وګورئ. چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ. انشاءالله را روانه ویډیو به هم زمونږ د یو ښه طریقې په باره کې وي. د الله په امان.